بسم الله الرحمن الرحيم. زیم محبوب رحمان حیدر غواړم چې تاسو ته یو سوال حل کړم په دې ویډیو کې. تاسو زمونږ صفحه در سره د یوټیوب چینل در سره حمیم ټی وی سبسکرایب کړئ او لایک کړئ او ورسره شیئر کړئ. سوال په داسې شکل ده، وی د هایدروجن او هایدروکسل د آیونونو غلظت په هغه صورت کې په لاس راوړی چې د محلول پی ایچ مساوي وي 4.8. نو لیکو چې وی پی ایچ مساوي ده 4.8. وی تاسو د هایدروجن غلظت پیدا کړئ او د هایدروکسل آیون غلظت پیدا کړئ. د دې پیدا کولو لپاره فارمول له موږ سره پی ایچ مساوي کیږي منفی لاګ د هایدروجن پلس. فارمول کې موږ ګورو چې موږ ته پی ایچ راکړل شوی ده خو هایدروجن غلظت نامعلوم ده. نو موږ داسې کوو چې دا لیکو چې منفی لاګ د هایدروجن غلظت دا به مساوي سي د پی ایچ سره. دې نه وروسته زه لیکم چې لاګ د هایدروجن غلظت منفي پی ایچ، ځکه چې منفي دواړو خواو ته ضربیږي نو دلته به منفي له منځه لاړه شي او دلته به منفي پی ایچ شي. منفي یو چې کېږي دواړو خواو ته ضربیږي. ښه، اوس قیمت اچو د هایدروجن د پی ایچ منفی پی ایچ 4.8 ده. دې نه وروسته موږ یو قاعده لرو په لوګاریتم کې نو د هغې څخه دا مساوي کېږي ایچ پلس لس په توان دی منفي 4.8. دې نه وروسته د دې سره موږ یو چل کوو. چل داسې چې منفي 4.8 منفي 4.8 قیمت په داسې شکل راخلو چې منفي 4 او منفي 0.8. نو من دې ته منفي یو ور جمع کوو او دې ته مثبت یو تر څو موږ ته یو قیمت مثبت راکړي. صفر اشاره دیارلس قیمت راکړو. صفر اشاره دیارلس هم راواخیسته. د دې سره نور قیمتونه نشته، که چیرې نور قیمتونه وو بیا به موږ هغه پیدا کول، خو اوس نور قیمتونه نشته نو صفر موږ لیکو او صفر دا به په انټي لاګریتم جدول کې په 0.14 خانه کې او د پورته څخه ښکته خواته 0 خانه کې به دا وګورو چې څو قیمت 0.14 قیمت دغه ده. صفر اشاره دیارلس قیمت په 0 خانه کې چې وګورې 4.49 قیمت ده. نو دا قیمت راخلو.
ديارلس سالور نه اور سره په اوسط میډیم کې الته هم په صفر خانه کې قیمت ګورو بیا غاید دې سره جمع کوو په جدول کې د اوسط میډیم کې صفر خانه نشته الته دی یو نه شروع کیږي نو دلته دې سره صفر قیمت جمع کوو نو دا قیمت کیږي 0.139 نو کچیرې موږ دا راؤنډ اف کړو نو دا قیمت موږ سره راځي 0.135 په دې قیمت باندې ویشو منفي 15 موږ په داسې شکل لیکو چې یو او ورسره 15 صفرونه چې دې څخه قیمت په لاس راکوي 0.0000135 0.0000135 قیمت مساوي کیږي د 0.35 ضرب 10 پتاوان دی منفی 15 قیمت سره نو دا موږ سره څه شو د هایدروجن آیون غلظت شو د هایدروکسل آیون غلظت پیدا کول لپاره د اوبو څخه موږ لیکو چې اوبه مساوي دي د او اچ منفي او اچ پلس نو دې څخه او اچ قیمت راخلو نو او اچ په مساوي سي اوبه تقسیمې دې پر ځای خپل قیمتونه وضع کوو یو بو قیمت تا منگ سرا لس پتوان دی من پی سوار لس او ده هایدروجن آیون غلظت تا منگ سرا یو شهر دری پینزه ضربه لس پتوان دی من پی پینزه دې څخه به لاس ته راشي صفر اشاریه و څلور یو دا موږ ضرب لس پتوان دی منفي اته دا د هایدروکسل آیون غلظت